خزی یا بیت دی کرا کم شوی دی دواله پتل غوالی زما گاډی روبا سموتره کسې روزا ټیک تا دا جنای مقال اراولا او دالو خرا ټولو د تو گاډی روبا ته ها وی الله جنای مثال دی Hello, Rosa Hamaga de Raiste. You work the Lucy Pomandans and the Dara Lam. Ha, Dara the Pratiki. Heart Ekta. That's it. That's یہ جنتر اوزی ہونا تا صفائی مراغس تلامبل میں ہوئی بس جانتا یارو ماں شاب امر یہ جنتر ستر اوزی ہونا دماغ سبر سات ہو سو مارا جانی میں بات دولی تو انہیں دور تازی کرتا لگ سامر وقت کانا نا دا سلان جد یار خلاو خاله تو صفا خبره کوره وزی کنه تا خو مره په انتظار لس خاکو ورګه کله ډیره خراب وو وی لګ مخ به سیت کا را سیت کا ډیره خراب وو خلک په بیا سو وی دا خو غم دی خلک چې ساده دواله چې په کې میکاپونه کوي غم تاسو میکاپونه کوي ته تا خدای ورکه کا وی الله نو دې څه شړه بشړه در پسې درو دا ما دا خلک پسې خلک وو چې دا پلانو دا کو دا تاسو برابر باندې شار نه غي دی به خلک وی کنن وسته د خدای د پر راو وسته د ګونه ډیره خوري د جستا په دې ګونه مو شرمی وو دې شرمی ګو خو راو ده بس در علم زر در زم ها شابه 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 نور د تورنی ساری ده ولا کوار کول او کنا پاپو زما سره خپل زنانې زم دوا لري وو ده ولا کسول ده نه لاړو په ټبرای دی ما او تا ته دې ځان دې کاټر نه خلې سړی دې سپی جن دا هیجا وخت صرف خالي دی وخت نه لږه خدر اصلا مخی که نه ولی پر اکتیویتی خورا تا کولاو کنا یه خیسی می لگه ولی ده یه تا بقلاره بقلاره خوش ده خوش ده که و دیاره ولی ما اگه خلا آغل تروان ده سریعا گاڑی تا زن آسیم کتا تا خمال پا انتظار غست خاکو و زست اصلا نن پویگ و اصلا گرمی ده چه ده مخی او نکو دی کولاو کما ولی که تا خو گاڑی دوبو پا غارا ودراو بلیا په ګاډي کې چې څلور شو کانټري څو تا قدرې دا و رخ دي ګوزي دا ولا ګندې خو ګند دا کوي دې پکې دا وو بانګ هله کا گاوندی خبر شې مې پرون دي خپل واړه کوي ته ورتا وکړي دي هاو کنه یار خبرې دا اوس مې کپونه کوي دغه کوي لانجی را تر خړی دومره نخری دي مای راشه چې کیسه ولا ختمه کا مړ لیر له ستړې کړه اوه پیله کنو ټبر خو زما کوی ترتا و شوې دا او خپته پیله ک خپه پدې شو مجه زما غ ټبرم پرون دواله تل چې لک صبر دې کړې به سرم تلې وا شو عزیز کنه نګو نګو